سلامونه دوستانو یو ځل بیا د ام اس ایکسل 2009 پس د کړو کې تاسو ته سلام وړاندې کوم د پښتو ټیوټوریالز ډاټ نت نه عبد الولی خان. او دوستانو د انټروډکشن کلاس نه بعد منګه اوس باقاعده طور باندې کار سٹارټ کوو په ام اس ایکسل کې. نو زه بلاتم سٹارټ مینیو ته او دلته کې به زه ایکسل چې کوم دی خلاص کما ایکسل دلته به زه ولیکم ایکسل په خپل سرچ بار کې. نو ایکسل براشي په هغه ځکه کلیک وکم نو د ایکسل ابتدایي شکل ماته مخامخ راغی. تاسو ته مو ویلو چې دې ځای کې د ګډ کې دا بټن تاسو ښکاري د په ذریعہ باندې موږ دا پیج زوم کولی شو چې قریب موږ ته ښکاري. دا به زه لږ زوم کوم چې تاسو ته دا ارڅ صفحه ښکاري. نو ټول اول دا آپشن دی ګوره د ځای کې تاسو دې ځای نه د هوم منیو نه سٹارټینګ اخلم. دا هوم منیو چې کوم دی دا ټول د فارمیټینګ په حواله سره دی یو رینج ته یو رینج وي یو حد ته ګوره یو خانه نه زیات چې کوم حد هغه ته رینج وي سیده او یو خانه خو ځان ته یو خانه تاسو ته پته ده. نو د رینج ته یا داسې خانه کې تاسو څه تحریر لیکلی وي یا ته تحریر یا نمبر دې لیکلی وي په خانه کې نو هغه ته ویلیو وي. نه په خانه کې دنه ته څه نمبر ولیکي یا لاندې څه الفابېټس ولیکي نو ته ویلیو وي سیده. نو د خانو ته څه فارمیټینګ ورکول غواړي څه سټایل ورکول غواړي مطلب څه کلر ورکول غواړي څه بل څه ورکول غواړي او ټول آپشن په هوم مینیو کې دي سیده. او په دې باندې کار سٹارټ کوو. ټول اول دا آپشن دی ګوره کټ نو مطلب دې ځای دا دغه سړي څه ویلیو دا به کټ شي او د بل ځای تراشه به په پیسټ باندې کلیک وکړه نو پیسټ بشي صحیح ده. دلته نه شی ختم شول تراغه او کاپی چې کوم دی د نقل جوړول نو کاپی باندې کلیک وکړه او تراشه بیا په پیسټ باندې کلیک وکړه یا د خپل کیبورډ نه ته کنټرول سی کنټرول وی هم استعمالول شي. کنټرول سی د کاپی لپاره او کنټرول وی د پیسټ لپاره. دلته کې راشه په پیسټ باندې کلیک وکړه نو پیسټ دا راغی. دلته نه کاپی راوصل تراله دا سلیکشن دی دا سلیکشن ختمه نو خپل کیبورډ نه به کنټرول ډی وای صحیح ده. نو دا سلیکشن به ختم شي صحیح ده. او یا اسکیپ بٹن نو اسکیپ بٹن سره هم دا ختمي یعنی اسکیپ بٹن چې تاسو په کوم کیبورډ کې لګیدلی ده. دا بل آپشن دی فارمیټ پینټر. فارمیټ پینټر څه کوي دا ستا فارمیټینګ چې کوم دی یو دا یو ټیکسټ غټ کړی وي صحیح ده یا د ورته کلر ور کړی وي بیک ګراوند کلر یا څه بارډر دی ور کړی وي صحیح ده یو بارډرز ور کوم دی دا دې بورډ کړی وي صحیح ده او د ټیکسټ لري په کې بل کلر ور کړی دی ته وی فارمیټینګ یعنی دا فارمیټینګ دا ورکو ته کدا فارمیټینګ ستا پکار وي چې تبل ځای کې نو دا فارمیټ پینټر دی دا خانه باول سلیکټ کی او دینه بعد د فارمیټ پینټر باندې یو کلیک وکي او بیا وګوره دا بروش راغی او چې کومه خانه باندې تکلیف کو نو دا فارمیټینګ بل تر شي او که چاته بار بار دا پکاري کنه په ډیرو ځایونو باندې دا پکاري دا فارمیټینګ نو بیا به سکارو کی چې په دغه خانه باندې بیا ډبل کلیک وکي صحیح ده کوم فارمیټینګ ستا پکار دی دی باندې اول بدا سلیکټ کیږي نه بعد ورشي د فارمیټ پینټر باندې ډبل کلیک وکړي نو بیا به بار بار دا استعمالول شي. یو کلیک دلته وکړو یو دلته یا حتی په نور خالی خانو باندې کلیک وکړل ته چې بیا څه لیکي هغه هم د فارمیټ کې راځي صحیح ده. نو دا فارمیټینګ ته کاپی کو همدارنګه ته کولای شي چې دلته کې په دې پیسټ کې تراش نور آپشن هم دي کنه ای فارمولا سپیس ویلیوز نو بارډرز ترانسپوز سپیس لینکس وغیرہ وغیرہ. مثال په تور باندې دا یو خانه دا دته کاپی کړل دنه کاپی دی واغه سپیرال دی پیسټ صحیح ده. نو یو خالی خانه بیا سلیکټ کی چې دا شی تل پیسټ کول غواړي په طریقه باندې نو فارمولاز یعنی د فارمولا بل د پیسټ چی پیسټ ویلیوز د ویلیو په پیسټ چلته کی صحیح ده. نو بارډر یعنی بارډر به وسره ناراضي. ترانسپوز یعنی تا یو داسې کالم وایز چې کوم دی یو رینج چې کوم دی کاپی کړی دی نو هغه تل کې بیا رو وایز چې کوم دی پیسټ. مثال په تور باندې او پیسټ لینک یعنی د لینک په پیسټ ته چې کوم کار کیږي هغه به الته کې هم پاره کې چینجینګ راځي. مثال په تور باندې لینک باندې پوسټ کو دا پیسټ کو نو د صرف هغه لینک دلړ یعنی ویلیو لړ کا ویلیو زلته کې چینج کما نو الته کې هم چینج شي صحیح دا ګور تاسو کتلې شي چې الته کې چینج کی 64 مې لګل نو 64 الته لړ. همدارنګه دا کاپی بیا می کاپی کو او دلته کې یو بل خانه سره کومه او دلته کې رااله مرته مې چې دا بارډر ماتن دی بګار نو بارډر نو هغه بارډر یې کته سو پامو کې نو دلته کې دا بارډر په دې خانه کې شته او په دې بل خانه کې دا بارډر ګوره په دې کې بارډر شته په دې خانه کې په دې کې بارډر نشته. همدغه بیا کاپی کومه او دې بل خانه ته زم دلته کې لاړم دلته کې مرته وی چې پیسټ ویلیو یعنی سب ویلیو پیسټ کا یعنی دا ویلیو په دې کې چې کوم 64 نمبر لیکل دا پیسټ کا نو دا فارمیټینګ وغیرہ چې کوم ما پیسټ کو دا سیمیلر آپشنز یو بل په شانته تاسو اپلای کولای شئ صحیح ده. په دې بل خانه کې ما سمپلی څه لیکای وکړه او دلته راغلم بولډ یعنی دا لګونته کې موټا شي مطلب موټا مطلب لګونته کې پیډ شي او دبل چې ایټالیک دا لګونته کې کوک شي د تیری دا کوم ټیکسټ لیکل دی او په دې سره انډرلاین یعنی لاندې ورته لاین راشي د ځین ورته فونټ چینج کولای شي د فونټ یو لیست یعنی د لیکلو سټایل چې کوم دی دا ورته بدلولای شي
دغه شانت سایز ورته غټول غواړي د زین سایز غټي فونټ سایز وې د ته سیدا او دی بل ته فونټ وې یا سټپ بای سټپ ته غټول غواړي دلته نه غټولې شي کمول غواړي دلته نه کمولې شي او کته چې د بارډر ورکول غواړي بای ډیفالت یو خبر بل تاسو کوم چې دغه میخاني تاسو ښکاری په ام اس ایکسل په فایل کې نو دا خاني په پرینټ کې ناراضي سیدا کته تاسو چې کول غواړي نو کنټرول F2 پریس کوي نو تاسو به پرینټ پریویو وخی په کې ګورئ سی بارډر نه ښکاری تاسو سیدا دا چې کوم تاسو کوم خانو د موږ بارډر زور کړی د موږ ګوره بارډر زور کړیو نو راځي نور په پیج کې تاسو رقم خانو کې د بارډر ښکاری دا په پرینټ کې ناراضي سیدا دا اس ټمپرری وی لګا تاسو دغه لپاره هیلپ لپاره سیدا نو کوم غواړو چې چرته بارډر دراشي یو خانه کې نو دا رینج ګوره د سلیکوم دلته کې او دته موږ بارډر ورکو بیل تنه براشو آل بارډر سیدا ټیکسټ باکس بارډر یعنی مطلب ټیک باکس بارډر یعنی موټا غونډه کې بارډر به او کال بارډر مور کړو نو سمپل غونډه کې بارډر به هغه به اوس د سره راځي دا بارډر دې درا او ټیک بارډر مې ور کو ټیک بارډر مطلب لګونته کې موټا به وي سیدا اې دین علاوه موږ دته بیک گراوند کلر هم ورکول شو رینج دا رینج ما سلیکټ کو دا رینج بل تنه سلیکټ کما او دته بیک گراوند کلر ما یلو ورکو کا کلر ورته بدلول غواړم بل کلر هم ورکول شم معنا یو بیک گراوند کلر ورکول سیدا او یا که د ټیکسټ ز کلر ورکوم یعنی د تحریر چې کوم دی نو د لپاره دلته کې تاسو کولای شئ چې څه کلر ورته خوښ کې او ورته ورکې سیدا په دې خانه کې تحریر لیفت سایډ ته بدل غواړي رائټ سایډ ته بدل غواړي یا سنټر کول غواړي د ځینې کولای شي سیدا کداغه تحریر تاسو غواړئ چې دا تحریر ته بل سټایل ورکړل شي مطلب یو 3D سټایل ورکړل شي نو هغه د ځینې تاسو ورکولای شي دلته کې لیکلي ګوره اورینټیشن دته چې راشي انجل کلوک وایز د تحریر بداسي شي سیدا نو کو تاسو ورته روټیټ ټیکسټ اپ نو داسې الټه بشي دا مختلفې څو سټایل نه دا ورته ورکولای شي که واپس غواړئ چې اصل حالت راشي هغه کم سټایل چې ورکړي باغ واپس لګوي نو به د اصل حالت راشي دغه کې یو آپشن دی ټیکسټ ریپ ټیکسټ مراد چې دغه ته اوس کله لیکای کې به یو خانه کې نو دا خانه دا لیکای مخ کې رواني یعنی دا چې کوم تحریر ته لیکي کوم ټیکسټ چې لیکي دا مخ کې رواني ګور دا بل خانه هم ځان سره راوخلي که چېرته تا په یو خانه باندې دا ټیکسټ ریپ آپشن استعمال کو نو دا چې به تکل لیکي نو دا به ایست نه زی لاندې وځي جوړي خپل دغه کې سیدا یعنی خپل د خانه کې بلاندې ځای جوړي چې کله بار کلیکوږي دا خانه به غټه شي او هغه چې کوم تا کوم لیکای کړی وي هغه لیکل به چې کوم دی پاره کې مطلب دا چې دغه بشي پکې مرج بشي او کمباین بشي پکې یو ځای براشي همدارنګه ته کولای شي چې یو څه خاني چې کوم دی هغه یو ځای کې یعنی یو 2 3 4 5 خاني چې کوم دی هغه کته داغه نه یو خانه جوړول غواړي نو جوړول شي اول به څوک چې ټوله خانه به سلیکټ کړي داسي او بیا براشي دا مرج اند سنټر په دې باندې بکلیک کړي نو دا ټوله خانه به یو ځای شي سیدا دا ګوره ټوله خانه یو شو ام 5 خانه وي او ماته یو جوړ کړای یو ځای مې کو واپس دغه کول غواړي نو دلته کې راشه په دې باندې واپس لګوګه واپس به 5 خانه جوړې شوې دي سیدا نو دې په دې آپشن یې امید لرم چې تاسو به سمجھ کې راغلي وي مطلب پوښي به په اوسنا څه کنه زما د پښتون لګه پاکستاني پښتو د نو اردو ټکی مې خپل ترجمه ولې وخت مې تیر کړه نو امید لرم چې تاسو خوشی خو زه په دې بل ویډیو کې تاسو ته به دا نور چې کوم آپشن موږ نه په هوم مینیو کې پاتې شوی دي دا تاسو په دې روانه ویډیو کې خیمه دا غي پورې ما سره